دپولاڈا کمج مدا شیخ دے کے گتی ہوا وخی رجی او زرددا شیخ دے کے گتی ہوا زچ دوارا وارتا کینو دریم کس چرت رانشی زچ دوارا وارتا کینو دریم کس چرت رانشی دا زما استا ایسا دا شیخ دے کے گتی ہوا غطي غطي مورا واخلا اخوا دي خواس لبوري غطي غطي مورا واخلا اخوا دي خواس لبوري فخورات كي مفايدة دا شيخ دي كي قطي وار نم دتلو فخلوان اخلي فكورونو كي مصدي نم دتلو فخلوان اخلي فكورونو كي مصدي دا پورا یو آفتا دا شیخ دے کے گتی ہوا بولا بیا کسو پا جن کے بلدا سے خادیو کی بولا بیا کسو پا جن کے بلدا سے خادیو کی خدا را کر دا مقدر شیخ دے کے گتی ہوا کلک سر دیتے نا لرکن وار سب پکیوینے کلک سر دیتے نا لرکن وار سب پکیوین دا چی مخ کے دے ڈونگا دا شیخ دے کے گتی ہوا پا آخرہ کے کا خیری پا شاپرو کے بہوسو پا آخرہ کے کا خیری پا شاپرو کے بہوسو زماشے تجربہ دا شیخ دے کے گتی ہوا دغا کیر دغا پیرنی دغا کیلے دغا سیوان دی دغا کیر دغا پیرنی دغا کیلے دغا سیوان دی زبردست تماشا دا شیخ دے کے گتی ہوا ہے کپا خیٹا باندے مڑو شوخ سال گرے بمو بیا کی گی کپا خیٹا باندے مڑو شوخ سال گرے بمو بیا کی گی دیر لویا مرتبہ دا شیخ دے کے گتی ہوا کدے خیٹش و خراب دا پلے جلگو لے بدر کم کدے خیٹش و خراب دا پلے جلگو لے بدر کم ما سر روغ پلتا دا شیخ دے کے گتی ہوا دیر لویا